زه د حسن او د ښکلا د بڼ طوطي یم، زه د حسن او د ښکلا د بڼ طوطي یم، زه د مینې د وفا د ګل مسکا یم، زه د مینې د وفا د ګل مسکا یم، زه تعمیر یم، محبت یم، خوب ژوندون یم، پلوشه د یو خوږې خوږې رڼا یم، زه د حسن او د ښکلا د بڼ طوطي یم، زه د مینې د وفا د ګل مسکا یم. ګرانو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه حال دی ورونو؟ خیریت دی؟ الله م روغ لرا، خوشحاله لرا، الله م آباد لرا. سره زما او د ټولو مسلمانانو ورونو سره. ګرانو مینوالو، نن زموږ د پښتو فلمونو د تاریخ 23 قسط دی. په دې قسط کې به زه تاسو ته د پښتو فلمونو د یو اداکاري چې نوم یې دی زوبیده، جاپانی په نوم ډیره مشهوره وه، ولې چې د هغې شکل او صورت هم د جاپانی غوندې و. دا هغوی دا تصویرونه وګوره. او دوم اداکار دا نازیا. او جی نو دا وا نازیا. اوس راځئ چې د ټولو نه مخکې تاسو ته د زوبیده چې د جاپانی په نوم باندې ډیره مشهوره، شکل او صورت یې جاپانی او چاینیز غوندې و. دا د بنو اوسیدونکې وه. د دې پلار په حق رسېدلی و، مور یې بیا بل واده کړی. دلته په فلم انډسټری کې دی په 1994 کې سره د خپلې مور او دغه پلندر پلار انټری وکړله. نو بیا موږ ته پته ولګېدله چې دا زوبیده ده او شکل صورت یې د جاپانی په شانتې و. او دې خپل یو سټرګل شروع کړی. دلته چې څومره جنکه راځي د فلم لاین دپاره، دا هغوی سره خامخا یا موري یا ورسره یو پلاری یا ورسره وروري، څوک نه څوک یي. ظاهره خبره ده چې ځوانه جهانه جنۍ چې کله دلته انډسټری ته راځي، نو د خپل حفاظت دپاره او څوک نه څوک خو راولي. نو دې به هم ځان سره خپل مور او پلار ګرځولو، او د دې مور او پلار به دا جنۍ په دفتر ګرځوله چې یاره دې ته کار ملو شي. دې ته خو په فلمونو کې شروع کې د ډانس کریکټر ملاوېدلو، خو دې له ډانس نه ورتللو، بس لږ ډېر چې څه دې له
هغه زده کړی و، نو دې به ډانس کولو داسې مجرو کې راله فلمونو کې. خو دې ته کوم ښه کریکټر ملاو شو هغه پاگل فلم دا تصویرونه یې وګورئ. کار خو زبیده ته په فلمونو کې ملاو شو، خو هغه شان ته ملاو نه شو چې کوم د هغې سوچ و. ولې چې هر یو جنۍ یا هر یو اداکار چې راځي هغه د ایرو او ایروین، یعنی جنۍ د ایروین په سوچ کې راځي چې زه به ډېره غټه ایروین جوړېږم او زما غوندې فنکار چې راشي هغه وایي زه به ډېر غټ هیرو جوړېږم. نو دا ټولې د قسمت لوبې دي. دا خو وایي کنه وایي چې دا ټولې د خپل خپل نصیب خبرې دي. چاته د کوره په راوتو منزل ملاو شي او څوک ټول عمر په سفر کې سرګردانه ګرځي خو منزل ورته ملاو نشي. ځکه خو زمون یو ګران شاعر خدای دې وبخښي عرفان شاه صاحب هغه یو فلم کې یو سندره لیکلې وه، دا هغې اشعار داسې دي: دنیا لکه سرخه ده د وخت چاړه تیره ده، دنیا لکه سرخه ده د وخت چاړه تیره ده، هر یو په دې ارمان دی ژوندون به زما خشي خو ارمان یې پوره نشي. دا ارمان خو د چا چا پوره کی؟ دا خو ډېر کم خلک دی چې یعنی هغه ته دې هر څه ملاو شي، ملاویږي خو سد ارمان بیا هم د سړي پاتې شي. زبیده او د زبیده مور او پلار چې انډسټری کې ډېر وګرځېدلو، نو دوی بیا بدر صاحب دفتر ونیولو چې یاره دا سړی سوپر اسټار دی، دې به چرته زبیده په فلمونو کې هیروین راولي. خو د هغې خپل قسمت و، هغه شان ته کار وته ملاو نشو چې څنګه هغې غوښتل. بدر صاحب هم ډېر کوشش کړی و د هغې دپاره، ولې چې بدر صاحب ته به چې څوک هم لاړو، ولې سوپر اسټار و هغه، خو هر سړی هر جنۍ د هغوی کوشش دا و چې یاره بدر صاحب که چېرته زمونږ دپاره چاته ووایي نو بس بیا زمون کار به وشي د خیره. خو د چا خبره چې الله نه کوي نو بس بیا خو هیڅ هم نه کیږي کنه. دا بره یو سیز لیکلی شوی، خو یو سټرګل هغې کړی و، یو شی هغې کې ډېر ښه و، سادګي وه، غرور نه و، یو انتهایي درجې ساده جینۍ وه. په انډسټری کې زمونږ ډېرو جنکو ته لکه په زړه کې دا رحم بازې ټایم راشي چې یاره مونږ خو خپل ژوند بربادولو او برباد هم کړلو، خو چې بل څوک به م داسې ولیدلو نو بیا به م زړه ته تکلیف رسېدلو چې یاره دا ځوانه جهان جنۍ ده او غریبه سټرګل کوي او د دې ځای خلک دا خو بس صرف خپل هغه مقصد ته استعمالوي، لکه خلکو پې مجرې وکړلې، خلکو پې داسې وړې وړې کریکټرې وکولې، دا کریکټرې دا مجرې داسې ډانسونه دا سړی ته څه فایده نه ورکوي، نه جنۍ له فایده ورکوي، نه داسې ایرو له فایده ورکوي چې دی داسې د باران گانی وکړي، دی داسې کار وکړي، په دې د دوی اس نه جوړېږي. ها د هغو خلکو چې کم خلک دا گانی وکړي او دا فضولیات قسم پکچرایزیشن وکړي، د هغوی هغه سلسله سیټي، ولې چې هغوی خپل یو مشن کې روانې، هغوی خپل د سینمې دپاره گانې کوي یا څه کوي یا څه کوي، نو هغه بیا کوي. دا هغوی کار وشو خو د دې اکټرانو غریبانانو ژوند جوړ نه شو. انډسټری کې دا یو شی واقعي ډېر مشهور دی چې
چې دلته په سلو یا په دینم زیاتو کسانو کې یو سړی ایکټر جوړی او په سلو جنکو کې یو جنې چرته هیروین جوړی. په خوا خو داسې وختو چې دنیا خلک راماتو راتلل به دې لین ته او یو رشکشو ولې چې فایده خلکو ته ښکاره کېدنه کنه، سړي ته دولت هم ښکاره کېدلو، عزت هم ښکاره کېدلو، شهرت هم ښکاره کېدلو. فلم خو واقعي یو داسې شی دی کنه چې ته د فلم په پرده راشې، او پخواني چې خلک راغلي هغه چې به معمولي کرکټر کې یو سړی راغلی دا هغه به ډېر غټ عزت و، هغه ته به خلکو ډېر د قدر په سترګو کتل. نن خلک زموږ هم عزت کوي، د نورو ایکټرانو هم عزت کوي، دا د هغوی یو مینه محبت دی. دا چې کوم ایکټران یا ایکټری جنکی راځي یا دا خلک راځي، دا هغوی هم دغه سوچ دی، دغه سیس خو خلک لیونی کوي کنه. دا شهرت د هغوی دپاره ډېر غټه سرمایه ده، دا عزت د هغوی دپاره ډېر غټ شی دی. نور څه دي، ته د یو چا په زړه کې اوسېږې. زه معمولي سړی، زما دپاره خلک سوچ کوي راشي ویډیو هم ګوري، یار جاوید ګل صاحب دا ویډیو ګورو یار، دا هم د دې مهرباني ده. سلوټ. فنکار خو په دې خبرو خوشحالېږي وروره، پیسو ته خو هر سړی خوشحالېږي. یاره لیونی سړی هم پیسې پیژني یار، دا څنګه لیونی تا چا داسې لیونی لیدل چې هغوی پیسې نه الم، پیسې مخکې الي اورې کنه. دا ظالمه لوبه ده یار، والله دا پیسه ډېر ظالم شی دی. نو موږ هم په دې هغه کې راغلي چې دولت به وي، شهرت به وي، عزت به وي، آزا گاڑی وی او بنگلے وی او سخ خیالی پلاؤں پخول او چون کتلی سم نشتا رو دا خو سا گپ ندے دا سی دا دا گاڑی او دا بنگلے دا اس گپ ندے رو دا دیر گران کار دا دیر خواری خواری یار، دیر محنت خواری ہم پا فلم لین کی ہم بار دا یہ واقع دی محنت بکے کاغا دا انڈرسٹینڈ سوک جیرے دا الگ دے او کاغ بار سوک ورک کئی ورکری نوکری کئی یا سم منزل تر سیدل غواڑی بغیر بے محنتا بغیر بے مشکتا بغیر دا خوارینا یو سیز حاصل اول دا ډیر گران خبر او خواندم الگ گئی چتے پخپلو مٹو گٹے آہا خواندم داسې کوي هغه روټه ډېر خوند سړي له ورکوي چې د ورځې لاړ شکار مزدوري وکړي او ماښام له راشي د خپلو بچو سره هغه سیر وړي چې راوړي هغه یې په هغه کړي او ناستې خوري، د هغې ډېره ښکلې ذایقه ده، ډېر خوند کوي والله. نو الله تعالی دې په ټولو رحم وکړي، خو زما په دې جنې ډېر زړه بسوځېدلو. دا زه نن حقیقت وایم، دا سه نور ډېر مظلومی جنکه وي، اخو بل خبر وشه دی په مونږ نه لفت نه راکول دی وجه یاره دا سه غریبانه دی، خوار پړک نه بس غواړي او یو غریب به غریب لسه ورکوي. او بای غریب خو سړي له دواګانې ورکولی شي، اورې کنه نن دا غریب ناست دی ټولو ته دوا کوي چې یا الله پرې رحم وکړي. نو موږ خو بس دالم نه خلک وروره، مخکې مو هم دوا کولې او اوس هم موته دوا کوو. نو زه به ډېر خفه کېدلم، خو شکر الحمدلله چې په وخت دې انډرسټینه ووتله او یو نر ځوان ورسره واده وکړو او په کور یې کېنوله. د پېښور یو ځوان و، هغه ورسره واده وکړو زبیدې سره، ښه د عزت او د حیا ژوند یې نصیب شو. ګوره چېرته داسې نیکي به یې کړې وګڼې که په فلم لین کې وې کنه، نو الله یار برباده شوې. زه خو زبیده چې دا اوري کنه نو زبیده آفرین شه په تا باندې، الله دې ستا کور آباد لري، الله دې تاله ښه ښکلي ښکلي زامن درکړي، الله دې ښه ستاسو کور د خوشحالو نه ډک کړي. نو ښه خبره ده، ګنې دا فلمي ژوند دلته چې کومې ایکټرانې دي غریبانانې آخري وخت د خلکو خرابې، هر سړی دا دوا کوي چې یا الله زما د آخري عمر خږي. ما ته اوس ډېر دوستان راضی ما ته یار جاید گل صاحب یاروم ما دا خبره مکا ته
وي دا د مرګ او دا عجیبه داسې خبرې راوالې، موږ ملایانو نه را منډه کړو، موږ وایي فلمونه دا خبرې واورو. وروره فلم خبره به دا کوم، خو حقیقت نه سترګې نه شو اړولې. او که زه هغه ملګرو ته م وایم چې ویډیو که ګورې او که نه ګورې، خو خبره به صفا کوم او سپینه به یې کوم او په میدان به یې کوم. زه خو دې خلکو ته هم دا وایم که په ټایم تاسو چرته ځان له د عزت او حیا ژوند جوړ کړئ، نو والله په فایدې کې به تاسو یقین وکړئ. په دې فلم لین کې چې څومره ایکټران راغلي دي، هغه چې کوم مړه شو خدای دې وبخي، دا چې ژوندي دي، تاسو د دې نه انټرویو والی او تاسو ته وایي که چېرې تاسو ته خدای بیا ځواني درکړي، نو تاسو به فلم لین له راځئ؟ دوی به نه نه توبه ده توبه، بیا نه راځي وروره فلم لین له، بیا نه راځي بیا نه راځي. ولې نه راځي؟ چې د دې فلم لین مستقبل نشته. په دې کې اوسېدونکي خلکو د دې دپاره اسم نه دي کړی. میم زرما ټوله زما چا چې څه ګټلي دي، کم سړی چې مخکې تللی دی هغه په شا ډو کتلي نه دي. څوک راړتاو شو، څوک را وپرزیدلو، څوک په تکلیف کې دی، والله کوي څوک تپوس هم کوي. دلته خو د 500 کالو یارانه ده، خلکو کاروبار سره کړی دی، هغه دوست یار یې په تکلیف کې دی، والله کوي چې تپوس هم کړي او که به یې وکړي نو هم ما ونیسه نه کوي. دا چې کم کوي نو دا د دې وخت دی چې د چا وخت ختم شي که نه. سلام هم داسې په مونږ داسې اوس په اسټوډیو کې داسې هغه ویلنان هغه ایروګان هغه اکټرې چې ما سره به هیروینې راتلې ده، هغوی داسې تیر شي، هغوی مونږ نه یې لیدلې. جاید ګل صاحب زه ما هم نه یې لیدلی. دلته څوک بیا نه ویني اورې که نه. دلته دا د دنیا یو هغه دی. ہاں چې وخت در سره یې که نه، پیسہ در سره یې، گاڑی در سره یې، که ته په کار کې مصروف دی. السلام علیکم جی، څنګه یار څه کوې جی، تا تم څنګه نن پیښه وکړل؟ دا دنیا ده وروره. های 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 ګوره، زه خو د شروع نه د یوې خبرې ډېر عادت وم، زما یو خوی دی، زه د الله رضا دپاره د هر چا تپوس هم کوم او د هر چا سره خبرې هم کوم او د غریب سره یې مخکې کوم. مالدار مالدار زما هېڅ تمه نشته، د الله نه ده. زه شروع نه ده، دا زما عادت دی. زه خلکو ته هم دا وایم چې د الله نه وغواړې بیا به د هېچا نه هم نه غواړې، او چې د خلکو نه غواړې بیا به د ټولو نه غواړې. چې الله نه غواړې نو یو الله دی، د یو الله نه یو غواړې بس هغه به درکوي، ښه درکوي، بده درکوي، درکوي. وایي مړه وایي الله به سهار کوم چې ستا رزق پیدا کړم. سهار اډو کېږي نه بیا د سړي چې سا چلیږي، نو بس دلته چې سا بنده شوه نو هلته او هلته ځای ډېر ګران دی. نو زه خو آفرین وایم زبیدې ته، غریب راغلې وه، ډېر محنت یې وکړلو، ډېر غټ سټرګل یې وکړو. اوف یاره، چې زه هغه د دې فنکارې یا د نورو فنکارو هغه منډې تړلې یو دفتر ته بل دفتر ته، هر چا خپل مطلب سر کوو. فلم کې به ورله کار هم ورکو، خو هغه پیمنټ به نو کار به ورکو، خو هغه کار به کار نو. بس غریبه د سیند په غاړه روانه وه، د سیند په غاړه روانه وه، خو د تندې مړه کېدله. دا خو شو چې الله یې واورېدله او ښه د عزت ژوند یې نصیب شو او واده یې وکړلو او ښه په عزت کېناستله. بس زنده آباد زبیدې، چې کوم ځای خوشحاله اوسې. نو اوس راځه چې د یو بلې فنکارې په باره کې درته ووایم چې ډانسر هم وه او اداکار هم وه، هیروین هم وه. د اسف خان صاحب سره په ډېرو فلمونو کې هیروین راغلې وه. ړومبی فلم یې امتحان و او نوم یې دی نازیا. تصویرونه یې وګوره، مخکې د دې تصویرونو نه خوندو آله. او جی، دا وا نازیا.
نازیه په 1983 کې امتحان فلم د لالا سردار خان او عنایت الله خان سے به ډایرکټر و. په هغه کې سیکنډ یوروین کار کړو. په هغه فلم کې زمام یو سین کړو وکیل جوړ شوی وم. یو سړی و فلم سازم پاتې شوی و، امیر سرحدی نوم یې و. هغه په فلم کې ایکټری مړ کیږي او خپل وصیت وکیل ته لیکلی، نو وکیل بیا هغه وصیت نامه پړاوئ. نو بس زه داسې اچانک هغه شوټنګ له راغلی وم او دی وی چې وکیل په کار دی. زمالته یو ملګری و د کراچۍ یار مې و، هلته کې به مونږ سره و. بیا دلته د لالاخ په پروډکشن کې پروډکشن منیجر و، یو تاج و. بیا هغه وروستو کراچۍ ته لاړو او یو یونس و. او یونس هم اوس تللی دی. نو یونس راته ووی چې جاوید صاحب داسې یو سین کریکټر دی. ما بالکل یو سین زه چې هسې هم کوو، موږ وایو چې دا خلک مو پیژني، کار راله راغي په جنګلو جوړه کړو. نو یو وخت داسې مې د هر ایکټر یو امتحان یې، په امتحان کې مې امتحان ورکړی او پاس شوم. ډایرکټر صاحب راته ووی چې بھائی خپله پته دې ته ولیکه چې بیا موږ تا بل فلم له راوغواړو. نو بیا د هغوی یو بل فلم جوړېدلو شریف بدماش، هغې کې راله کار را کړی و. داسې بیا په رو رو بندیوان کې چکرباز کې. نو نازیم په محافظ فلم کې کار کړی و، مطلب ښه اپریشیټ شوی و. او بیا دې نه بعد بیا دې بندیوان کې کار وکړو، شپونکي کې کار وکړو. د یوسف بٹی صاحب طرف ته دا بیا را ډېره شفت شوه. هر یو اداکاره چې کوم هم فلم انډسټری ته راشي دا ډېرې هوښیاري جنه کوي. هوښیار خو دا سړی هم دي، دی هم داسې نه دي چې دی دوی دا جنکی، ځکه چې دی یو ډایرکټر یو فلم ساز یو اداره را ونیسي، په هغه اداره کې خپل ټول خدمات ورکړي، او بیا هغه ادارې والا هم د دې دپاره هر څه کوي. که په فلم کې د دې ضرورت هم نه، خدا به په سر کې. نو د یوسف بٹی صاحب په فلمونو کې به دا جنه په سر کې وه. دا سلسله د دې روانه وه چې څو پورې دلته د هر اداکار دا سلسله یو وخته پورې روانه وي چې په کوم اداره کې دی رواني، او بیا د ادارې کامیابۍ سره د دم کامیابی دا جنیم کامیابی. او چې کله اداره لږ 19-20 شي نو اداره هم کینی او هغه اکټران هم فارغیږي. بس دا د قدرت یو نظام هم دی. هر یو سیز داسې برځي بیا داسې زوال ته راځي، ختمیږي. صدا همیشه ذات د الله دی. وایي چې په یو حال وي نو یې وګڼه چې خدای دی. وایي چې په یو حال وي نو یې وګڼه چې خدای دی. او کنه چرې انسان دی کله څنګه او کله څنګه. نو انسان خو ډېر عجز شی دی، د هغه خو هېڅ پته نه لګي. او دلته بیا د فلم ایکټر خو د جمعې جمعې په ورځ به فیصله کېدله. د دې خو به ډېر زبردست هغه وي، لکه جمعه په جمعه. مطلب مې دا دی چې په کومه جمعه به فلم ولګېدلو، که فلم به فیل شو نو فیل و ایکټر، او که فلم به پاس شو ایټ به شو نو بیا به ایکټر مې ایټ و. دا هم یو شی و. پخوا خو داسې یو رواج و، پخوا داسې یو سلسله وه. او فلمونو یو هغه و داسې به جوړېدل. تا به وي که په دنیا کې خلک راغلي صرف فلمونو کتلو جوړولو دپاره، او اوس داسې غلی شو، داسې یو طرف ته شو د دنیا په مصیبتونو کې، د دنیا په کارونو کې. یعنی دنیا دومره مصروفه شوه، فلم کجا مړه. اوس خدا دې موبایل راواله، ټک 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 ټک، دا فلم لرې کړه مړه، دا بس بس یو سین دوه سین، یو گانا ټپ ټاپ، یو گانا وګورې بیا لرې کوي. ټیم نشته بھائی، ټیم نشته بھائی، ټیم واقعي نشته. دا هر چا سره دومره دنیا کې مسائل جوړ شو چې هغه راحتونه، هغه فرصت، هغه چې به درې درې گھنٹې خلک یو فلم ته ناست و، اوس نشي کېناسته. اوس فلم هم شارټ کړو، ورو ورو فلم هم شارټ کړو، د فلم میکنګ هم هغه شو. ما خلکو سره اوس هغه شی نشته. نو دا نه د فلم هغه اثر ختم شو. اوس فلمونه ګوري خلک، خو اسټایل او د کتو ارسه بدل شو، دنیا بدله شوه.
2022 دی. ټیکنالوژي بدل شو، هر څه بدل شو، انسان بدل شو، وخت بدل شو. دا انډستری چې دې کې به رڼاګانې وې، دې کې به بس خوشحالي وه، دا ښاپیری وه چې داسې به جنکۍ تېرې شو، دا خوشبویان بو، تا به دا کوم ځای نه دا چې وبه دې کتل، تا به پاکه خدای، تا څومره مخلوق دی، څومره ښایسته ښایسته پوډر به دومره مګلي وو، موږ هم لیونی شوي وو. اورې د پوډرو خو جنکۍ ډېر هغه تک خېژولې، دا پوډر او دا سیزنو خو دې ګران کړي وو. اورې کنه، نو بس دلته خو بیا بل شان ته خوشحالي وه. نو د نازیه هم دا مسله جوړه شوه چې اداره ناکامه شوه، ادارې سره فلمونه کم شو، دام پخته لا روانه شوه. دا خو د بازار ښځه وه یره منډی. نو دې سوچ وکړو چې هغه دنیا ستا دپاره ښه ده، نو دام د دې انډرسټینډ نه بیا اوټ شوه. ولې چې د کارانو د ټولو دا مسله ده، د دې یو وخت یو پیریډ، خو زه خو وایم چې په ښه وخت کې ووته. دا دلته بیا د دلته کار وکړو، بیا چې کله یو اکټر یا اکټر کار کوي، د هغې هغه ګراپ چې دی هغه ښکته راځي. فرض کړه یو سړی به 20 روپۍ اخیستلې، معمولي خبره ده ته کوم، د پخوا ریټ ده ته وایم. دا اوس خو لکونه دي که نه، اوس خو دا دی چې بھائی پلانې جی 15 لکه آلي، هغه هیروین هم 8 لکه آلي، ابل هم د هغه لي، اردو والا د دې نه سیوا آلي، او پنجابي والا خپل سټایل دی، دا هر چا خپل د فلم په حساب باندې ریټونه دي. نو د دې هغه دور، نو بیا دا د دې هغه چې کم سړی څومره اغشتلې، د هغې نه نیم په نیم هم نه ورکوي، بیا څه عزت پاتې شو. فرض کړله تاسو دا فرض وګڼئ چې اوس یو جنۍ هیروین راغلی، خو بیا به مور کرکټر وکړي، دا څومره رالې هغوی چې دا وکتل چې بس ته اوس هغه یو زمانه کې هیروین به راتلمه، اوس به سب مور کرکټر ته کښېنمه، په دې کې به زه څه وګورم، په دې کې به زه زیات نه زیات جړاو کوم، فریاد به کوم. ها خو بل د روزي ذریعه یې نه کنه، نو بیا مجبوره دي چې د چا د ګټې څوک نه، دام ډېره غټه مسله ده. ځکه خو وایي کنه چې داسې په وخت واده کول پکار دي چې د سړي بچي چې د سنبالولو یې څوکي. دا فلم لین یو داسې لین دی چې په قسمت باندې یو غریب سړی هغه ته الله عزت ورکړي، د یو فلم نه هغه ډېر غټ اکټر جوړ شي. دا پخوا وو، اوس هغه ماحول نشته، اوس خو ماحول بدل شو، هر څه بدل شوي دي. او پو ضروري هم دا ده چې هر سړی دې خپل تعلیم وکوي، تعلیم مکمل کېدو نه پس دې خپل څه کاروبار کوي، کاروبار نه بعد بیا دا چینل شته، بیا فلمونه جوړوي، بیا ګوري، بیا کار هم کوي چې پکې خرابېږي نه. دا چې کوم زمونږ د فلم انډسټری چې کوم خلکو دا څلوېښت کاله یا دومره یا دېرش یا شل کلونه ضایع کړي دي، زه غواړم چې نور رونه دي، نور بایګان دي، نور زمان نوی نسل دي چېرته داسې قدم اوچت نه کړي چې کوم غلطیانې مونږ کړي دي. مونږ ته به هم مشرانو ویل یاره، مونږ ته به ګپ ښکاره کېدلو، مونږ به نه منل. اوس هم زما دا خبرې په ډېرو باندې بدې لګي، ابه وایي چې یاره مونږ څه دپاره راغلي او دې پکې کوم داسې ښې خبرې شروع کړي مړه. نو خفه کېږی مه، زه د ټولو د فایدې ده یو خبره کوم، په مونږ تیر شوي دي. نو که چې په سړي تیر شي که نه، نو هغه بیا وایي چې یاره بای د دې فیوچر نشته. ولې چې دا سند چې څوک پورې حکومت نه تسلیم کړی، حکومت دې سند سره ودرېدلې نه، دا خو دلته خو دنیا خلک په دې لږو پیسو په دې هغه باندې دې فنډ هم کله ورکوي، پنجاب کې هم ورکوي، خیبر پختونخوا کې هم ورکوي. ښه خبره ده، د حکومت دې ښه کار ته مونږ ډېر ښه وایو، چاته خو یې ورکوي که نه. خیبر پختونخوا کې مونږ له نه راکوي نو خفه هم نه یو، مونږ حق دپاره وایي ضرور چې بھائی زمونږ دپاره هم کوټه راوباسه، ټیک دی زموږ شناختی کارډ دا پنجاب جوړې شوې دي، ډېر وخت نه دلته پراته یو، دا خیبر پختونخوا نه دي، خو کار هم کړی دی، مونږ له هم پکې فنډ راکوه، پنجاب والا راله راکوي، مونږ خو د ټولو مرسته کوو، دا ډېر دی ښه کار کوي. هم زموږ وروڼه دي، کاغه د سی ډي والا دي، کاغه د فلم والا دي، کاغه د ټي وي والا دي، خو
فنکاران کنه اغویم ټول عمر دلته په دیسس پسې خوار کړی دی. اوس چې کوم نوی کول راځي نوی خلک راځي هغوی هوښیار شوي دي چې یاره ورسره څه کاروبار به کوم. او ډېر خلک ښه دي چې هغوی نوکریان هم شته ورسره پارټ ټایم دا کار هم کوي. نو ښه خبره ده، خو څه بده خبره نه ده. بیا نور خو ډېر صحیح حساب کتاب دی، دا هر چا چې څوک څه نسه هغه کوي دې ته دې نه کوي. نو ګرانو مینهوالو ډېره مننه. اکثر زما دوستان ما نه دا سوال کوي چې یاره د بیدار بخت صاحب انټرویو باره کې تاسو څه کیسه بیان کړئ. زما خوږو وروڼو، ما دا درې څلوېښتم کیس دی او په دې قسط کې د دې قسط نه واله د ړومبي قسط نه زه خبره کوم چې د هغې نه واله تر دې قسطه پورې ما د ډېرو اکټرانو هر څه باره کې بهنا بیان کړی دی. تاسو مهرباني وکړئ هغه زاړه قسطونه هم زما تیر شوي ګورئ ورسره، نو تاسو ته بس تاسو د مطلب اکټر چې تاسو څه غواړئ د ډېرو اکټرانو ما بیان کړی دی. ښه، او انشاءالله کو به لګیا وای ما دا ټایم به زه په دې اوس پاسوم. اورې کنه وایي چې خوار شي نو هوښیار شي، جاوید ګل هوښیار شوی دی. شکر دی د الله ډېر غټ احسان دی، پاسې ګپ کې هم خبره کول پکارې. او نور خو موږ سدسې ګپ نشته خو په دې ګپ کې وایي د الله ډېر غټ احسان دی. دا بس هسې د فلمونو لکه موږ بیان کوو، یو پروګرام دی روان دی، نو تاسو یې ګورئ. ستاسو ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. په بله ویډیو کې به ملاقات کیږي. تر هغې پورې د الله په امان. پاکستان زنده آباد.